دلوی رب پناما سلامونه او هرکلی دروجی میاش دی طولو پختنو او مسلمانانو ته مبارک وی یا الله جل جلاله زمک پټ او خکارا ټول گناونه او بخا او مک پسملا روان کړه چې نور انسانان او مسلمانان زمک څخه زیانمن نشي ورونو هیڅ وخت کنځل مکوئ که د چا نظر سره مخالف یی یا اختلاف لرئ خپلې نیوکې کوئ چې دا ستاسې حق دی کنځل کول ستاسې کورنۍ تربیه ښیي دا ستاسې په عملنامه کې لیکل کیږي نو ولې خپله ګناه ډیروئ کنځل کول د کمزوره سړي کار دی ځکه چې لرې به د موبایل او کمپیوټر شاته پټ وي او کنځل به کوي د چا لپاره چې کنځل کوي نو خو هغه ستا قبر کې پریوځي او نه ستا د ګناه پیټې په غاړه اخلي نو له کنځل کولو لاس واخلئ د روژې مبارکې میاشت کې به اسلامي خپرونې ډېرې کوو او سیاسي تبصرې به کمې وي الله تعالی دې وکړي چې دا د روژې مبارکې میاشت په امن او خوشحالۍ سره پای ته ورسیږي او الله دې وکړي چې موږ پکې ډېر زیات عبادتونه وکړو او د الله څخه ډېر زیات مغفرت وغواړو تر بل ویدو پورې مو په الله سپارم خوشحاله او آرامه ژوند ولرئ د لوی الله جل جلاله په امان.